زه ارمان د دغه شپې وم ستا دیدن ته ته مودې وم. زه ارمان د دغه شپې وم ستا دیدن ته د مودې وم. ستا د حسن دې جلوو کې یو سپوږمۍ ته ورنږدې وم. زه به ستا په تماشې وم، زه به ستا په تماشې وم. یو جذبه وه څه د مینې معجزه وه. ستا د مخ ته په کتو کې ځوان د څو کالو روژه وه. اختر مې منځولی د ټول تا نه زارېدلی، زه ټول تا نه زارېدلی. او دغه شپه وه څومره ښکلې، ته حیا نه شرمېدلې. را تر غاړه مې کې ځان ته بس یو ضد دې ونیولی، بس یو ضد دې ونیولی. نن مې پرېږده ما ته چېرته پرېښودلې. او حرارت ستا د بدن و زما سر ته وختلی. نو د ځوان چېرته منله، ستا جامې مې بشلولې، پټ په سترګو دې کتلې. خو بس هېڅ دې نه ویلې، خو بس هېڅ دې نه ویلې. او بس یو چغه او سکون شو، بس یو چغه او سکون شو. درد لذت کې په بدلون شو. کلک د ملانه دی نیولې، څه هیبت وې راغښتلې. ای د مینې نازولې، د سپوږمۍ شان ځلېدلې، د سپوږمۍ شان ځلېدلې. او دا مزه بس د جنت وه، څومره خوند او د صورت وه. ته ډولۍ کې داسې ناسته لکه حوره د بهشت وه. زه به ستا نه زارېدمه، زه به ستا نه زارېدمه. او دا لمحې چې وې ولاړې ورکولې مونږ غاړې، او کیدی وې د وختونو ستا د مینې راحتونو. نه صحرا وې او نه شاړې، ته زما د باغ ښېراړې، ته زما د باغ ښېراړې. او د صمد چېرته هېرېږي، د صمد چېرته هېرېږي. څه هیجان او څه مستی وې، ما پسې ته لیونی وې. ناوې ته د سرې ډولۍ وې، سترګې تاکې ټولې ډوبې. څوارلسمې شپې سپوږمۍ وې، څوارلسمې شپې سپوږمۍ وې، څوارلسمې شپې سپوږمۍ وې. ډېره مهرباني.